سلامونه ګران دوستانو، دیوان د اوسلو نه د روغتون بیا تاسو سره په لیکه ماته پوښتنه راغلی ده چې باردار او وخت مې نږدې شوی ده. دا خو به سره ناکه نه وي چې وخت پرې تېر شي په ماشوم باندې. زه به تاسو ته یو څه وایم چې هر عاملهداري چې ده 40 اونۍ ده، او 40 اونۍ چې ده 280 ورځې پلس، یعنی تر څنګ 2 ورځې نورې دا نورمال عامله داری کی رازی. او نورمال عامله داری چې څونه ونې انتخابیږي یا ویل کیږي ډېر مملکتو کې لږ سره فرق لري. موږ دلته په ناروې کې 40 ونې او 11 ورځې هم او یا 14 ورځې ورته ورکوو. د یو 40 ونې چې تیر شي 14 ورځې نورې ورکوو چې وجود آماده شي د ولادت لپاره نورماله طبیعي. لیکن نور هیوادونو کې به بل شکل لري، یا به څلوېښت خونۍ لري او یا به څلوېښت خونۍ 10 ورځې لري او یا به څلوېښت خونۍ 15 ورځې یا یو هفته به لري. نو دا فرق کوي د هیواد نه تر هیواد پورې چې کوم هیواد کې څوک اوسیږي او تصمیم ورته نیول کیږي. نو څلوېښت خونۍ کولی شي چې تاسو خپل ماشوم خپل بدن کې خپل په ناس کې وساتئ، او دا ذره ناک نه ده چې تر هغه حده پورې چې تاسو خپل کوم تکلیفونه لري، یعنی مور کوم نورې ناروغیانې ونه لري، مثلا د شکرې ناروغي ونه لري، د فشار ناروغي ونه لري، د پریکلپسیا یعنی زهرجنی وینې زهرجن شویني، او همداسې چې نورې که دواګانې خوري او یا کوم دواګانې مسلسل خوري د پښتورګو تکلیفونه لري. بخصوص دا هغه شیونه دي چې دا څیړل کیږي، بیا وروسته د هغې تصمیم نیول کیږي چې موږ ورته وایو چې آیا ماشوم موږ 40 ورځې د مور په نس کې پرېږدو او کنه. او د دې تر څنګ بل هغه شیونه چې آیا ماشوم نورماله ده د شروع نه تر آخر پورې، کنه نورمال الټراساؤنډ دی چې کړی، آیا هغې کې نورمال ښکاره کیږي، د ماشوم اوبه چې کومه کڅوڼه کې اوسیږي، هغه کڅوڼه کې چې کومې اوبه دي آیا هغه کمې دي که زیاتې دي او که نورماله دي. دا باید تشخیص وشي، دا تشخیص باید وشي چې ماشوم وزن څونه ده، آیا ماشوم وزن د خپل د عمر په اساس ده او که د هغې نه ټیټ جیک ده هغې تشخیص باید وشي. بل دا چې تشخیص باید دې وشي چې ماشوم چې د مور په نس کې ده آیا د زړه نور ارګانونه یې څنګه دي. نو د دې ټولو په اساس سره یو تصمیم نیول کیږي چې بیا ویل کیږي چې دا ماشوم پرې وخت تیر شي د مور په نس کې او که نه. دا هغه شیونه دي، فاکتورونه دي یا هغه وجې دي چې دا باید موجود وي چې کله موږ ماشوم په نس کې ډېر پرېنږدو، او یا که موجود نه نو پروا نه لري چې ماشوم د مور په نس کې 9 ورځې یا 40 ورځې یا د 40 ورځو نه 14 ورځې هم چې تیر شي ماشوم د مور په نس کې، نو هغه ماشوم ته ضررناکه نه ده. اکثر ماشومان تقریبا 95% ماشومان د خپل څلوېښتمې اونۍ کې څلوېښتمې اونۍ نه وروسته پیدا کیږي، نو هغوی نورماله پیدا کیږي. او که چیرې مور وجود ورته آماده نشي ولادت ته، او آمادګي وجود خپله دردونه جوړ نه کړي، نو بیا څلوېښتمې اونۍ کې د دې تصمیم نیول کیږي چې تاسو څه وخت راشئ او څه وخت تاسو ته تصمیم ونیول شي او کومه دوا تاسو ته درکړ شي چې تاسو خپل ماشوم په دنیا راوړئ. نو هیله ده چې تاسو ته پوښتنې جواب حاصل شوی او تاسو ته مسیج جواب درکړئ، او که بیا هم پرې مطمئنه نه یاستئ او پوښتنه لرئ نو کار تاسو کولی شئ چې موږ ته په افغان ټیپس کې راولېږئ، او بیا به تاسو پوښتنې ته نور جوابونه درکړئ.